ir haush study. Silpa siloki desi pohoduru morgan stina mi peka woka da dasi al antalot che le tre ya penzizra kalimat pohoduri asli zari kalimedi. Yani da ho ya loy te date. خوزه فکر کنم یا بعضی خبیل شخصی انته اوزه دا نشم زر اثبته ولی د جپوی پروګرام جباټو کې پټ کې مو وارد او وس ور رسیدي د مشال ترانه لاندې بحث نن نه بحث موږ همکار پامیر ساحل چب دکړه چې پر موضوع به هم هغه خبر کړي راځي چې په غړې وره درنو اوریدونکو ستړي مشه د مشال ترانه لاندې باس کې مو پامیر ساحل هر کله کوي پنجاب حکومت تیر کال د جماعت داوا هغه مکتبونه هغه صحت مرکزونه او هغه ادارې چې 2008 کې د ممبئی حمله شوې او هغه وروسته په جماعت دامه باندې بندیز ولګید په نړیوال توګه د خپل تحویل کې اخیستې او په دې